हाँ, अस्सलाम वालेकुम। डेली कोडली कलान फेसबुक पेज यूट्यूब चैनल वाली तो से पर रिकॉर्डिंग को दे खैर सरा दे अदनान उमर वाली आजाद उमर माला टाटा खैर कोडली कलान नन दे व द एवलीमी प्रोग्राम दे खैर सरा द वीडियो तो से दे पर को वीडियो लाइक के मार के शेयर के ए मो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब के चमो हर वाने वीडियो तो स्टॉप स्क्रीन बने प्रतावी ډیره مننه هر ځای کې چې خوشحاله بود اوسې. السلام علیکم. بس دا دی عدنان واده دی مړه پرېږده دا بس کبھی مدد ما گئی سڑے اوجرا نو مرا سڑے اوجرا وقت سے بات کرے نا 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 عدنان کوٹلی کنان دا یخت ایز دو مار دیس بھی ہوتا دے ما شمی روٹے دا خلق رموتی ډیر ډیر خبرې پکې نشو کې چې سوکي ګور یا نه وي او ټول ته موږ نه را پوم ورکی دا و سلام علام او ابد ادار ساته ټول ګورې په کا بدل او ځکه چې حالات خراب ته او خلک ډیر رول لو او بار وی که سوکي نه نه وی کار چې وي خدای دې خوشحال او غرمه تي با خپل ټوک ها ابو ما سو یا نو ته سو یا غادي دې ودی سره د دومار او هغه راکړه رپورټ اختر عمر چې پورن روشه خلک رول اسلام علیکم نو پورن رو ورته دی پورن رو سب دوی ډیل کوټی کلان ها څه څه به په دې وخت کې خیره ته دوه د تر سره کې او شاته زبردست ارڅ پکې دي او چې چا ته خبر نه وګړه چې مو تر په خبر دی روته پرې او چې څو ما مړای حلو نو سیستم شنه دی کنه روشه دوه صحیح دی حال مال خوشا کوته حال په دې ته تقریبا 2000 روپیا به لګي په دې دونو نو خطرې پکې دي دي او دوه خوشا کوته قدر په غریب او مالدار ټول یو غري ډیر ډیر مننه او دې دي خیره ته دوه در تر سره کی او دې مو تر په دې ټول مبارک شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دوی زه د عمر زوی سبا ته ډوډې ده او یو خپل عمر غره او ټول پرن ته مو تر په ډی ایم تر په مون غره کیلا او په دانه شترالو ګرو ته خړنه چې دا مو د شان نه دی لوټه پکې چې او خره یا غی عزت زیات وی د نه شترال ولا عزت نه وی او زه ډی ایم خبره کوم ټول پرن ته می دا ته و سلام دی چې یو خلک هر کور چې کوینو په دشتره حلونو کې لوټه ما خوري دې چې پاږي کې باسي او هغه شي پات نه لګي او مو سره یو کراچی لال بازار په کراچی نه اوسته یو رشید خان نه اوسته یو نسیم شاه جی سب نه اوسته او نور دو خلک لګیا دي ټول د زتو زتو دایو هغه کومه چې کنه یې را په نشترانونو کې لوټه ما خوري او دا په کلی باندې چې کومه روټه خلک وخوري نو یو خو خوشحاله هم شي او بل اپرین شه چې په داسې وخت کې په خپل کلي ولاو باندې هر څه وخوري نو سبا یوه خبره ته کوم پرن ولا ده چې قبر ته خپل سړی سي پردی سړی نشترال ولا موږ ته نه سي بالکل ها ته نه کرو که او شپږ لکه رو که دا نشترال دا خوشی کور دی نر تکړه ځوان دا هغه ته یم چې هغه په واده او کوژده یې را جوړه شي
پکلی کې وي ټیکاله ټیکاله وی روټه نه چې پکلی ولا باندې وګوري او پخپل کړی کې وګي خلکو ته نو زه ټول چې څومره اختر عمر یو ګل عمر د مې خپل مېن دی په بار ټول ته عمر کې ور کوم او ډېر مې را باندې دمره خلک راغلي دي کنه چې سم نیم کله غوټ کله راغلي پوری راوري او څه شي کوم نه شته آری و شهر دیران دیده چرگان دی بگی، غوشی دی، وریجی دی، سنن دی هر قسم سبزی دا بگی و طول خلق لگه دی و ازا چه دا ویدیو کامنه دی وید مراد پا آقای کامه بلکل پا ویدیو بانده و وید مراد دیر نره لگته دیر عزتناک ته خدا پاک دی و تا نورم دیر دیر عزت میدی آمین که آقای اخپل کنیدم دا خیر سوتی کنه بلکل بلکل و پا کی پا دی نورو نسترالو که و پا آقو که ویدیو چوک کونه و آقا و آنور سنوی آسر پا نسترال که چه کومه لکانه و آقا سره نلگی هم نیست هم نکیری نو موبیل و دولگی چه تا غاٹا کپا که یک وڑا کپا صحیح نو نر تکره زبان آقا تا هم چه دوار سا پخپل بانده پخپل کری والا و خوری پپرده و نا بلکل آنم پلانکی نسترال تلار شنیم پلانکی نا دامی نلگی یک کلی پس تا تورو تا بی پارن ورا تیاما چی هر یو کار که وید خوشحالی اللہ دی هر وقت خوشحالی رو ولی و آقا آمین آمین غمون در دونه نه آمین نو تا تورو تا زیو زیوکیش کاما چه دیره میره بانی مودا چه یرا پخپل کری بانده پخپل ایزاد باتی چینو ماشیم هم خوشحال بی وی خوری ستره ما یو خوری و باکی جورو تا امای طرف و دی گلی مرد دی منسی طرف های طور چی سمرا پارن دی ماو تا دوا سلام یختر مرد طرف ها سمرا چی یختر مرد گلی مرد هم یخبل دی سمرا چی کلی خلق دی نو امای طرف ها طول تا مبارک شا و دقا چی خوشوله دی اللہ تل رو ولی آمین و زا اخبر از اکام خدمت کولو تا هر وقت چا بیز گلتی تایوان بیلی چی دیر خلقی وی چی آقا پا کام خبا کشی نا زا پا کام باندی دیر زیری جمع و زا پا کام باندی هر وقت ملیا ترم دی آرنگی خبری بیلکل و میربانی ما بوی چی دقس پا خپل کری والا یو شای اخری و نامای اوزی پا خپل کری که ستری اخری مرشون نوری و تا دوا کئی غریبی مخری غریبی اوسه اخری با غریبی اخری ملدار اخری لکه طول یو شده کنه و پا دست امینه پیدا کیجی کلی و طول تا می دوا سلام سیو گل مانی اوکی پاکستان زنده باد زنده باد پاینده باد پاینده باد آمه سنگه صحیح تنکوره دی آی چه اووتا خیزمتون اکا او دی خالبو بس اللہ دی دو آده پا خیر سر او دی آمین لکه چه دولک غریب غریبانان کن دی شاہ لکن دی خوده دی پا خیر سر او دی اللہ دی پردار او دی آمین آنورا ستیدون لکه چه خالق گانا دی آنورا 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 طولو تا دوا سلام و آباد و خوشحال او سی آنورا ستیدون بدا زیدی دادا بس وو تاگایو بو خدابر سا Thank you.
خانه نه خوش نگاه شد دقا سی واده چی ستام زوی زوی خیلی سلام کلا بوی چی کلا خیلی سلام جوی آتی هم کلا بوی برا روز واده دی کهی و آقا نکا پاتی شوی نو بین نی نه خیر خوی خیر خلوی ده کامی ای مسابرو که کنار مکنی شوی به تو لمبار تو ده بسیزی بخون نه بس تو لمبار نسا تا کن بازم سیوی یو برابر روز تا مسابرو که جنو سمو پیدا کب پیدا کیا سمو پیدا بوئی تا بدا بسو مما ده زلګه ده مما ده خبره کوا کالي تمره مالدار نه وتا چې یو یو وته شروع کی په پاکستان ته مخکې وشي په سره سمې کوم ده یلی خو دی یلی دی وداشوا سلام مبارک تشه صحیح صحیح دا لوړ هغه ته ټول پلي دنیا ته لوړ څنګه نو بھائی وعلیکم السلام پاسې د دمر د بیو د ودنانو روټیوا او په دشت ټولو ورونو د رونو په ترونو ټول ورته په ډیر په اخلاق سره خبر کړه غرنو ته منډو منډو راوړل بس قسمت کې مو واخه ټټ مو اشادیال په ولې سې چې کله کې روټه شاده او کال دغه شاده دغه وته باندې درې شادیال روټه نه بدلو صحیح چې درې ځله شادیال ته لوټ شي دی ویرو ټه بس نه راځي بالکل دوه د کی فون مونږ ته ځان تر وچه او چرګ مې نه وچه او دال مې نه وچه ریجی مې نه وچه ارس پورا پورا او سپو او سپو سوترا ولا په پښو کې د ګوړو جوړا دی الله په کامیاب او خوشاله وي امين مې ټول خپلوانو ته ډېر ډېر دعا سلام وعليكم السلام خیر دی عثمانه نظر لیدا مګا او عثمانه ها ها لگا اوسه دې څنګه لگا څنګه زه زما په څیر په خپل ځای په څور باندې او امين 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 السلام علیکم ټول زون ته دوه سلام دی وځي کو نه تاسو خبرې کوم او خبره ډیره خوشاله خبره ده چې نن نیمه په کلګ دی ازي دی زو دره ولا پلا د خوشري تر عمر مر پر کم دم لري الله په خبره نه راولي تا په دې سره خو جن کې دی او دې نه لا په سونه بوت کی ولا په مور ته خوشاله وشي او چا څو دې مې نه مندګي کی او څو مته پیدا کی الله ته هغه ډیره خوشاله کې سلام امين وعليكم السلام رضا نو اسره غلی دا نه نو درې او بچي هر څو کی بارت مو تر په کړي دي کی په کړي دي ټول ته مو تر په ټول ته دا سلام او بچي ټول مو سفر دي مو سفر ته مو تر په دا سلام او تر غلی و در پروګرام دی او ولې می ټول ما دې مېرا مسره غلی خدمت کې شنه دي چې هر څو کی مو تر په ټول ته دا سلام ولادت کې او په دې دم کې ټول ایمه تر په ټولو ته ډېر ډېر دوسالو مسافر ته خپل پر دې ته ټولو ته ډېر ډېر دوسالو دی دوسالو نه پېستا ار دورې چې دوه نن دی ازر کومار دی ور او یو د روټې دا چې به ته جوړې دا ولا دی په خیر دی چې دوه د سارته ورسي او خدای پاک دی ټول چې څومره مؤمن مسلمانان دی په خپل حفاظت کې اوسوتي والله دې د خوشحالي دې قبول او منظور کړي او مې تر په ټولو ته ډېر ډېر دوا سلام چې څوک مو سو پرې ګوریا ټولو ته مې ډېر ډېر دوا سلام